بسم الله الرحمن الرحیم ساسو کوربا پیاسان د سوات پوینټ ډاٹ کام د طرفه د ټیم راغلیو چې په سوات سینما کې یو ډیره ښه شروع ده چې سوات ته سلام نمی دی او د هغه ډایرکټر چې دی هغه شهید خان دی د فلمونو سوپر سټار هغه د ټیم زموږ سره ناست دی شهید خان صاحب د هغه شکریا ادا کوو چې په معمولی ریکوست یې موږ له کوم د کیمرا کو نو دا هغه ډیره زیاته شکریا ادا کوو د ټول نمخ کې زاغه ته د سوات پوینټ د طرفه په خیر اغلی ویم شهید صاحب السلام علیکم شهید صاحب دا ټیم تاسو په سوات سینما کې ناست یئ او یوه شو وشوله د شو په باره کې څه خیال دی د اولنۍ شو خو ډېره ښه لاړه نو امید څومره ساتئ چې نورې شوګانې به څنګه لاړې بس انشاءالله چې امید خو ډېر ساتو ځکه چې زه په لومړي ځله سوات ته راغلی یم او د سوات خلکو ډېره مینه ده او په داسې موسم په داسې باران کې چې راغلم زما خیال دی چې دا ډېره غټه خبره چې هغه راغله او دا شو یې انجوای کړه او ډېر په خوشحالۍ باندې لاړه نو دا زما خیال دی ډېره غټه خبره شهید صاحب سوات ته راغلی او په شو کې موږ ولیدو چې ستاسو پیټیشن تاسو ډېر ښه استقبال وکړو ډېر ګرم جوشۍ باندې استقبال وکړو نو خپل فیډریشن په باره کې ستا څه خیال دی دونه غټ فیډریشن دی زما په خیال چې بایکې پیګې کې د ټولنه غټ فیډریشن ستا په سوات کې دی بس دا خو ګوره د الله کرم دی د مور پلار د واګانې دي او بیا د دې خلکو مینه ده سید فقیر سیلاب شمشیر دا ټول زموږ مینه وال دي او موږ سره مینه کوي نو د دې ډیره ډیره شکریا م ادا کوم او دا ډیر محنتیان دي ډیر محنت یې کړی دی او دومره ښه استقبال او دومره ښه شوارنج کول نو دا ما د پاره ډیره د احساس خبره شاید سب څه وجه کیدای شي انډسټری چې دا مخته وړاندې نه ده روانه شاته پاتې کیږي په انډسټری کې په نظر باندې صرف ستاسو شاهد فیډریشن چې دا په نظر راځي سنیماګان تقریبا ختمېدونکي دي ډېر کم پاتې شو وجه څه کیدای شي ولې دا دونه انډسټری دومره په سوال کې دونه شاته لاړه نو څنګه چې تاسو دا خبره کوي نو د دینه 15 کال یا 10 کال مخکې د سوات سهالو زمونږ د پښتونخوا خیبر پښتونخوا سهالو یعنی دهشتګردي و بمونه وي دماکي وي هر حالات چې دومره کړی چې هغه په وجه باندې زمونږ انډسټری ته ډېر زیات نقصان ورسېدو چې سري ماګانې روانې شو ډېر حالات خراب دي ګورمنټ له اوس په کار چې هغه ځای په دې په ښارونو کې په مردان واډ په نسوات کې ټولو کې یو یو دوه دوه سینماګانې جوړې کړي نو انشاءالله چې د پښتو فلم کتو والا اوس هم شته پخوا مو او بیا به وي نو پښتو فلم ختم نه دی سینماګانې ختم دي نو ګورمنټ له دې طرف ته توجه پکار ده شاید صاحب تاسو دویمه شو شروع کیږي دومره ټیم سره نشته دی خو په اخر کې خپل فیډریشن ته د سوات مینوالو ته سم میسیج ورکول غواړي زما خو دا میسیج دی چې خپلو کې د جګړې مګړې نه کوي اوس که زموږ مثلا خبره د جهانګیر خان فیډریشن دی د ارباز خان فیډریشن دی دا چمګل فیډریشن دی نو دا هم ټول ټرانس خپلو کې یو یو زموږ خپلو کې صدا خاص اختلافات نشته نو زه دوی ته دا کوم چې دوی خپلو کې اختلافات نه ساتي دوی ته څوک په ماخ خوښوي څوک په ارباز خوښوي څوک په جهانګیر خوښوي څوک په بر خوښوي نو د دې دا مطلب نه چې زموږ اختلافات دي نو دوی له زویم چې دوی د اکټر سپورټ کوي هر اکټر چې دا هغوی خوښوي سپورټنګ په کار دی دا خو زموږ مثلا خبره د دوی مینه ده موږ سره موږ په دې ډېر زیات خوشحالي کوو خو چې کله اختلافات د دوی وي یا خبرې کېږي نو هغې ما کندي دوی ما کندي نو زه ورته یم دی نه ګوره هېڅ نه جوړېږي تاسو که مثلا خبره یو اکټر په سپکه خبره کوي نو هغه به تاسو په سپکه خبره کوي نو یې نه به جنګ جوړېږي نو دا شیزونه مه کوئ ځکه چې ټول اکټران څومره دي هغه په خپل خپل ځای سټاران دي سوپر سټار دي هغه زموږ د پښتو د پاره کار کوي نو هغه په زموږ سر سترګې دي نو تاسو د خپل هغه اکر د پاره او د خپل هغه کینی د پاره اکټران په خپلو کې مبي عزت کوي او بل د خپل کې مبي عزت کوي خپلو کې مینه محبت ساتي شاید سبا خیر کې نه یو فرمی ارشه حکومت نه سم مطالبه کول غواړي چې هغه به انډستری کې د سیسا توجه نه ورکړي او شدید مشکلات کې ده نو شدید حکومت نه سم دا وګوره ګورمنټ لا پکای زموږ صبح کې سونه دهشتګردي او سونه حالات خراب زموږ ګورمنټ خو نه په سینما چرته ټیکس معاف کو بلکې سینماګانې روانې شي بل سینما یې جوړه نه کړه نو دا ټوټل خبر شي یا ټوټل نقصان شي نو دا د ټیکس په مات کې کوم ګورمنټ ته پیسې دي هغه هم ټول ختم شي زموږ د صبح چې کوم پیداوار دی زموږ د صبح چې کوم انکم دی هغه هم دې سره خرابې کې ګورمنټ لا پکار دي نه روړونه اربونه روپۍ ټیکسونه راځي ګورمنټ لا پکار دي چې د سینماګانو طرف ته توجه ورکړي توجه ورکړي ډیره مهربانه شهید صاحب دا سپر سټار شهید صاحب ډیره خپل خبرې وکړې دا ډیره زیاته شکریا ادا کوم